والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحابه أجمعين. آمين. زمگرانو قدر منو من اول اردن کو السلام علیکم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بالکل عادل بھائی دی بارہ کے کتابوں کی لکھلی دی علماء کرام مشایخم دی بارہ گڑے سرچ و تحقیق کر لے آغا جانور چې هغه پیدایشیخ کرنی نو داغه نه قربانی بالکل کی ہاں البت خکری خکری داغه بھی او خکری بیا ماتی شي او په ویخ کې ماتی شي نو بیا ته قربانی نه کیږي ہاں که ویخ کې ماتی نه شي او غندلی موجود وي او سر کې ماتی شي نو بیا هم قربانی کیږي او داسې جانور چې داغه بالکل خکری پیدایشی نه داغه نه هم قربانی کیږي قربانی باندې سفر اخلي روزی دا ججک او دا تشفیح چا نه ده پکار جی